بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره افیکټ مینو. دا افیکټ مینو زیات چې دی که نه امیج سره تعلق ساتي. نو ګوره دلته به راشي اوس دا داسې کار نه کړ چې هر څومره راغی که نه. او بل دا افیکټ مینو زیاده تر فوټوشاپ کې کور شوې ده. د فوټوشاپ تصویر باندې کار کوي. نو ګوره دلته به راشي امپورټ کې چې دی یو تصویر راوښته لکه دا ټیک شو. نو ورته چې افیکټ مینو ګوره ټول کار شروع اول یو هغه په خپل ګوره اوس دغه کې ټول کلرونه تیزول دی او تتول دی. فکر ده یا آټو ایڈجسٹ کا ډایرکټ آټو کا یا آؤټپوټ ویډیو کا یا انپوټ ویډیو کا صحیح ده کنه. ډیزاین تیزول دی کماول دی صحیح ده. نو چې کوم قسم ته هغه وښیي یا پریویو راته پکې وښیي. دا ګوره یو اوریجنل تصویر دی یو ډوپلیکیټ دی. دا اوریجنل شو موږ سره او دا ډوپلیکیټ شو صحیح ده. او دې ځای نه 255 اخیري لیمیټ دی. نو که داسې یو هغه په اپلای کې کلر یې ورله اړولی شي. کنټرول زیډ واپس پی بیا افیکټ کې چې دی که نه موږ سره بل راځي. سلام ستړی مشه مهران. بل موږ سره راځي چې لوکل ایکولایزیشن. نو ګوره لوکل ایکولایزیشن چې دی که نه ته وید دا وګوره اوس چې دی که نه دغه کې وید زیاتول هایټ زیاتول نو دا کې زیاتولی شي. اوس تصویر څنګه چینج کوي خوش لکه مطلب په ګوته چې جوړ شوی نو دی هغه ته تصویر چینج کول دا لوکلایز هغه کار. یا پریویو راته وښیي دې ځای نه به ورته پریویو وښیي داسې راته وښیي او داسې راته وښیي صحیح ده که نه. دې ځای نه واپس دا ختم. افیکټ ایډجسټ کې چې سمپل ټارګیټ بیلنس آیا اوس دلته رالی او کلیک دلته سمپل واخلي چې دا کوم کلر دا چې کلیک کړی داسې دی. ته اوس کوم کلر پر راولې زه دا کلر پر راولم. نو ګوره هغه کلر ختم که دا پر راولې. نو یو سمپل به واخلې هغه سمپل مطابق ته کلر چینج کولی شي. دې ته چې دی بیلنس اینډ ټارګیټ ویلی شي. اول یې چې دی کوم اخلې بیا کوم پر راولې صحیح ده که نه. دې ته چې دی که نه هغه ویلی شي. بیا آر جی پي ریډ ځان له پر راولې ګرین ځان له پر راولې یا بلو ځان له پر راولې صحیح ده که نه. دا هم پر راوستی شي. افیکټ کې چې دی که نه موږ سره بل راځي چې آیټونیک کارو وایز هغه کول. ګوره اوس دا کارو وایز تصویر کې ایډیټینګ کول. دې ته چې دی که نه هغه ویلی شي آټو بیلنس یې که ګوره آټومیټیک بیلنس. دلته پریسیټ ورکړه چې نوم مو ورکړې وله یا چې دی که نه ډسپلی کړه ګوره ډسپلی غونډه هغه باندې چې فکر هم دی نو دا مکمل چینجینګ پکې کړای شي. دا ټول تصویر سره ایډجسټ دا موږ په هغه ایمیج مینو کې ویلي فوټوشاپ کې ایمیج نه شا کولاو کې دا یو شی برایټنس ورله تیزول. نو ګوره دلته چې دی که نه راشه ورته وایي چې مطلب برایټنس ورله چې تیز که کلر بیلنس ورله برابر که یا ګام هغه ورله ګوره اوس دا ګام هغه دی نه ګام هغه ورله تیز که یا سلو که صحیح ده که نه. بیا دې نه ایډجسټ نه بعد کې چې دی که نه موږ سره سیچوریشن راځي هیوي سیچوریشن او دا خو کلرو والا ګوره داسې کلر داسې کلر آیا ریډ پکې زیات کا یلو پکې زیات کا گرین پکې زیات کا سیان پکې زیات کا بلو پکې زیات کا فکر هم دی نو دا ټول پکې داسې زیاتولی شي. دې ځای نه بعد چې دی که نه موږ سره راځي سلیکټیو کلر. نو ګوره سلیکټیو کلر چې دی که نه کولی شي سیان نو دې ځای نه سیان پکې زیات کا میجنټا پکې زیات کا دغه سیان بینه یلو که اوس پکې راغی نو دا هم پکې زیاتولی شي صحیح ده که نه. بیا دې ځای نه بعد چې دی که نه بس یو تصویر مختلف کلرونه زیاتول چې تیزول کمول صحیح ده که نه. ریپلیس کلر کا یا ډسټرای کا ډسټرای ډایرکټ ساده ته اوړي. دې ځای نه بعد چې دی که نه موږ سره چینل مکسر دی آیا مکس کول. نو ګوره یو کلر پکې ریډ بل پکې زیاتول نو دریو کلرونه یو کلر جوړول صحیح ده که نه. بیا د دې ځای نه افیکټ نه بعد موږ سره راځي ټرانسفارم
آیا دغه هغه ته ټرانسفارم کړه دا ډایرکټ شي ګوره اوډ یا ایون دا دننه کلرو باندې کړ ډوپلیکیټ پکې راته راوله یا چې د انټرپریس راوله ډایرکټ پوه شو ریویو راته پکې وښیه یا نه دا اوکې کړ ټرانسفارم ډایرکټ شي بیا چې د انورټ یې کړه دې الټه یې کړه بیا د دې ځای نه بعد چې دی که نه موږ سره پوسټرایز یې کړه پوسټرایز چې دی که نه ګوره لیول کې تیز کړه پوسټرایز کلر وایز نو دا هم پکې زیاتولی شي پوسټر وایز ته واوړي که نه بیا ارټسټیک افیکټ دی دا تاله یو غار که چې آیا داسې لیکل دا هم کړي وو که نه ورته یاد دی دا ټول داسې کړي پوه شوې نو ته دا لیکل خپل پین هر کړله هغه پین مطابق کړل دې ته چې دی که نه ارټسټیک افیکټ ویلی شي دا خلک د ډیزاینو دپاره هم راخلي که نه نه که نه مختلف ډیزاینونه تر جوړولی شي صحیح استعمال کوي که نه مختلف ډیزاینونه تر جوړولی شي بیا د افیکټ نه بعد موږ سره بلینډ آپشن دی کنټور دی انالوپ دی ایکسټروډ دی بیلو لینس دی دا ټول مې ګوره ویلي یو ځل ورته ګوره دلته راشئ یو شی په وښته راشئ یو بله واخلئ نو دلته وګورئ که نه کنټور بلینډ ډسټرای انالوپ ایکسټروډ دا ټول ویلي که نه وګورئ یو تصویر داسې جوړ دلته چې دی مونږ ورته چې بلینډ نو ګوره بلینډ څنګه په اپلای کې دا پکې زیاتومه دا پکې زیاتومه آیا ابجیکټ هغه پکې زیاتومه کلر پکې زیاتومه اپلای کومه ور اپلای یې کړه هماغه به پې اپلای شي آیا دا شی نه زه نه پکې زیاتوم دلته راشه په افیکټ کې ورته وایي چې کنټور پکې کومه نو ګوره نو دې لپاره به کنټور اخلئ کنټور موږ نه شته نو ګوره برابر شو یو بل به وکړو نو ګوره اوس دا چې دی که نه کنټور آپشن شو صحیح ده که نه آیا کوم قسم کلر پکې اخلي داسې پکې اخلمه دا هغه پکې څومره زیات دی دا پکې سټیپونه پکې دومره زیاتومه او دا پې اپلای کړه جوړېږي نو دا کنټور دا ټول په ټولس کې موږ ویلو صحیح ده که نه دا ټول ایکسټروډ او دا ټول پکې ویلو په افیکټ کې دا هماغه راغلي لین دی ګوره داسې اخپومه دلته راشه کوم افیکټ برایټنس والا دې اسکه په لینس کې فریز یې کا ویو پوائنٹ یې کړه یا ریویو کا ایډیټ لازم نه لاک کولاوي نه کړم نو دلته چې دی که نه مختلف ډیزاینونه په دغه کې اخولی شي بیا د دې نه بعد چې دی که نه موږ سره بل راځي چې ایډ پرسپیکټ نو پرسپیکټ موږ دلته ویلی یو پرسپیکټ شو ها نو ګوره دلته چې دی که نه موږ ورته وایو چې ایډ پرسپیکټ اپلای کړه کو ته راشه یو بل هغه کړه او دې ځای نه په ایډ نو دا ټول د ټولز والا آپشن دی اوس ګوره دې ته پرسپیکټ یې هغه جال غوندې به نه تصویر دپاره چې فټنس جوړوي هغه دې ته پرسپیکټ دلته ویلی چې کوم ټولز نه ویلی ما خیال چې دا شی والا او په دې پاس پراپرټي کې پرسپیکټیو ویلی بیا کلیر کړه پرسپیکټیو کلیر کړه تر واپس یې ختم صحیح کاپي کړه دا افیکټ چې دی که نه پرسپیکټیو والا کاپي کړه په بل یې راوله ګوره نو هغه افیکټ په دې راوله کاپی افیکٹ آیا کنټور والا افیکٹ ګوره اوس کنټور والا کاپي په دې راوړه اوس دلته دا هغه کړه او ورته وایي چې دا ګوره کاپي څه شي والا پرسپیکټیو والا ګوره پرسپیکټیو افیکٹ په دې راوستل یو هغه کاپي کوه افیکٹ او په بل یې راوله کلون افیکٹ دی کلون افیکٹ کې چې دی که نه اوس دلته ورته
ستا هغه اخښتی دی چې کلود افیکټ ایکسټروډ یا که یا یې چې دی که نه کنټور کا یا یې چې دی که نه ډراپ شیډ وکړه. نو اوس دلته راشه او دې ځای کې چې دی که نه اوس ما ورته و چې دلته راشه ورته ووایه چې ډراپ شیډ ډراپ شیډ هم جوړه. نو دلته چې دی که نه ګوره په کلون کې اپلوډ څه هغه دی خو څه خبره شي څه وجه اف دی څه تاریخ خیر دا برته وکړم. بل دی موږ سره په دغه کې اخیري رول اوور ګوره رول اوور چې دی یو ځل جوړ کړه رول اوور جوړ شي بیا چې دی که نه دلته راشه ورته چې رول اوور ایډیټ کا ایډیټ رول اوور. نو ګوره یو نارمل یو اوور یو ډاون راشه دا اوور نه چې دی که نه تصویر ډیلیټ کا یو بل ورله راوړه ایپورټ کې دا مه ورله راوړه بیا چې دی که نه راشه دا بل هم چې دی دې ځای نه ډیلیټ کا په انپورټ کې دا مه ورله دلته راشه او په دې ځای کې ورته ووایه چې فینش ایډیټینګ رولر دا یو اپشن ورته کولی فینش ووایه بیا دې ځای نه راشه رولر او ورته ووایه چې ایکسټورډ لایو پریویو یا راته وښیه چې رولر جوړ شو که نه. وګوره په لاندې به دا تصویرونه اړی راړی وینې دې ته رولر ویل شي یو داسې تصویرونه دا اوس هغه له ورکړي مطلب اټومیټک سیکنډ بعد به بل اوړي راوړي داسې یو تصویر چینج کا او جوړول پوه شو دا وګوره نو داسې چې دی که نه جوړولی شي. دا موږ سره افیکټ و چې مختلف هغه کې دا کلون به لږ هغه زه وکړم چې څه وجه بیا بېرته وکړم صحیح ده او بس دی.